شپارس کلن آغالالای یو لولس وزرو کسانو دی چې د کابل د چارای قمبر د کډوالو په کمپ کې ژوند کوي. دغه کورنۍ دلته میشت د نورو کورنیو په څیر د هلمند نه کډه کړې ده. دوی بزګران وو خو د جګړې له امله کابل ته یې پناه راوړې ده. د نسبي سولې برسیره دلته هم ژوند ستونزمن دی او لالای د خپلې کورنۍ د نولسو غړو سره په یوه کوډله کې شپې سبا کوي. په کمپ کې اکثره اوسیدونکي د سواد له نعمته محروم دي، خو د یونیسف اداره د آشیانې د مؤسسې سره هڅه کوي په کم کې میشتو ماشومانو ته لیک او لوست زده کړي. د دوی چې کله د خپل وطن نه دلته مهاجر شو او کابل ته راغله په چاري خمبر کې د دوی په خپل موجود تاسو ګوري د دوی د جنگ نه ډیر خوب زده او په مشکلاتو باندې اخته دل چیراله، مګر د دوی په ډیر کم وخت کې تعلیم او تربیته مخه کړو. ډیر خوب مغز لري، ډیر خط دغه لږ په دې باندې کارو شي، ډیره خاینده دی دوی لري. د آشیانې مؤسسې د درسي خونو خیمې لګولې دي تر څو ماشومان دې ته چمتو کړي چې وشي کړی عامه ښوونځیو ته لاره پیدا کړي. په کال 2014 کې د لالي په ګډون 55 زده کوونکي عامه ښوونځیو ته د تګ دپاره تیار شول. ما چې زه اول د هلمند سره راغلو درس مې نه وویل، اوس چې په دې کمپ کې یم درس ته ځو انشاءالله. شکر الحمدلله دلته خوشحاله یو او غواړو چې په آینده کې زما سره یو شی جوړ سي، یو انجینر یا ډاکټر یو شی راسه جوړ سي چې زموږ ګزاره سخته ده چې سمه سي. لالای وایي د ښاري ژوند عادت کېدو له ستونزو سره سره راتلونکی ژوند ته لیواله دی. هغه وایي ښوونه او روزنه به د دې کمپ میشتو خلکو ته د دې زمینه برابره کړي چې د یو ښه باثمره ژوند د جوړېدو لپاره ورته اړتیا لري. برېښنا عمرخیل، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.